دلته موږ سره ځنې خويندې دي ځنې میرمنې دي چې د خپل رائے د پاره چې غوړي خپل رائے واچوي راغلي دي بر دغه خانمای که تا حال اینجا نامدن چی پیام دارین بر زنا چی میگین دي چقدر مهم است که باید در این انتخابات اشتراک زنا بیشتر و گسترده تر باشه باید زنا هم به اشتراک کنند تا یک سال عوامی در افغانستان بیاید کله چې خلک دلته داخل راځي اول ځي د تلاشی ځای ته هلته تلاشی کیږي بیا وروسته له هغې داخل ته ورځي د ښځو برخه یې علیده ده د نارینه و علیده ده ښځې هم ټول دلته ناظرین هم ناست دي څارونکي هم ناست دي په خپله کارمندان هم هلته ناست دي نو بس نن ورځ ورو په ورو مخ په ختمېدو ده زه هم دا اوس د حبیبي لیسې د رای ورکونې په یوه مرکز کې یم البته دلته ښځینه مرکز دی چې ټول میرمن راځي او خپل رای ورکوي او زه فکر کوم چې هم دغه اوس یو میرمن دلته شته چې خپل انتخاب بس اماغه لیک سره لګوي او وروسته له هغې به راشي او خپله رایه به په دغه صندوق کې واچوي په لاره باندې امنیتي تدابیر دا ټول کلک سره ته د ښار وضعیت تشریح کړي د ښار وضعیت هر څه شکر تر اوسه پورې خو نرمال دي ما ته ښایي زن چې کور نه ووتم مخکې مې اندېښمن وم چې څنګه به وي خو چې بیرون ووتم ماشاءالله امنیتي تدابیر هر څه ډېر ښه او ډېر په راحتي سره راغلم او رایه مې وکړه ته ګورې چې زیات شمېر میرمنې ندی راوتلی او په دې اړه که یو څه ووایې او دوی ته هغو ته چې اوس په خپلو کورونو کې دي او ښایي نن رایه ورنه کړي څه وایې دا خو ډېر د تاسف ځای دی چې نن راغلی نه دي او خپل رایه نه دي کارولی باید چې راغلی وای او ځکه چې شرایط چې هر څنګه مې تدابیر د امنیتي نیول شوی دی خو راغلی به وای اوس هم لا وخت شته دی زه هیله کوم چې راشي خپل رایه وکاروي